باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا جی دا قتل یوم مقدمہ دا الا 305/7/2020 بجرم 302 324 427 34 تھانہ ترناب ڈی پی او 400 جناب محمد شعیب صاحب دا ہدایات و مطابق 400 ضلع کی پی او کمپین جاری دے. سٹی سرکل ایس ایچ اوز تا دے بارہ کے ما ہدایات ورکلل چیارہ تاسو دا پی او دے کمپین کے سپیشل کارو کے ٹاسکنگ پاکے باقاعدہ ہو شو. ایس ایچ او ترناب تا اور سی ای او ترناب تا دے اہم مقدمے چے دے کہ 2 کسان قتل کری شوی دی. دے دا ملزمانو دا گرفتارے ٹاسک حوالہ شو اور ډیر په منظم طریقې سره دوی ځان ملزمانو ته ورسو ملزمان گرفتار کړل. دوران انٹاروگیشن ملزمان خپل جرم منی علی قتل ته برآمد دے او د موقع نشاندہی ته درست طور وشو. دې کې ملزمان دی ارشد ولد سرپراز سکنا مسلم آباد ترناب او بل ملزم دی غلام محمد ولد تمام سکنا رجڑ 400. مقتولین نامی دی امجد ولد سرپراز سکنا مسلم آباد اور بل مقتول دے غنچہ گل ولد نظر گل مسلم آباد. ماشاءاللہ دا سٹی سرکل دیر خپل پروگرس کو خود دے کے اصل ملزمانو او خپل وقوع منی او گرفتار شو.